د ننګرهار عامې روغتیا ریاست د یونیسف او ګاوی موسسې په مالي همکارۍ د ولسوالیو واکسیناتورانو ته د 15,000 امریکایي ډالرو په ارزښت 21 موټر سایکل ورکړل. مسؤلین وایي د موټر سایکلو په ورکړې سره به د واکسیناتورانو د ترانسپورت ستونزه تر ډیره حل شي. یو شمېر سایکل زمونږ هغه واکسیناتورانو ته د خریداري شول راوړل شول. تاسو ولله د غلری ولسوالۍ ته چغې ولسوالۍ ته مونږ د ترانسپورت سہولت نه لرلو، نو دا دوی مونږ سره همکاري وکړله. مونږ ته وخت دا به مونږ هغه واکسین ترانو ورکوو چې لرو ولسوالۍ له رسیدګي کې وي، هغه ځکه کې ماشومان لپاره د واکسینو ضرورت پوره کیږي. په ورته مهال ننګرهار کې د پولیو واکسینو کمپاین پرانسته وشوه. د ننګرهار عامې روغتیا رئیس وایي د کمپاین په دغه څلور ورځنۍ دوره کې به له 15,000 ډیر له 15 کالو کم عمره ماشومان واکسین شي. څلور ورځې به دوام وکړي او دې کې به 15,000 خوښه ماشومان به په دې کې واکسین کیږي او ټولو ولسوالیو ټولو اطرافو ته به زموږ ټیمونه رسیږي. او په دې کې علما کرامو ته د ولس سپینګیرو خلکو به دا موږ دا پیغام دی چې خپل بچي ماشومان باندې غږ وکړي چې واکسین ولس سره همکاري کوي، روي بسي چې ته ماشومان د واکسین نه د پولیو نه پاتې نشي. د ننګرهار عامې روغتیا د کتلوي معافیت مسؤول وایي د کمپاین په دغه څلور ورځنۍ دوره کې به د 2,509 ټیمونو له لوري ماشومانو ته د پولیو واکسین تطبیق شي. هغه ماشومان چې عمر د 15 کالو څخه ښکته وي تر نو پیدا پورې دغه ماشومان واکسین کیږي، چې دغه ماشومان به مونږ په 2,915 ټیمونو په وسیله یعنی 15,500 په شاوخوا کې رضاکارانو په وسیله باندې دغه ماشومان واکسین کوو. او خوشبختانه چې مونږ په یو لسوالی او کې په دامه په هوی د پاره 1,478 خزینه خويندې لرو چې ترڅو د پولیو واکسین په مورید باندې خلکو ته په هوی ورسي. د غرض د واکسین د ساتلو په موخه یو ګودام هم ګټ اخیستنې ته وسپارل شو چې 6,000,000 افغانۍ لګښت پرې راغلی وو او 4 په 6 میاشتو کې بشپړې شوې وي.